سلامونه ګرانو کتونکو، هیله د روغ او جوړ بایسته او د صحت او عافیت په جامه کې ورته نه احتیاستی. زه نن ورځ بیا هم تاسو ته له یوه نوې ویډیو سره راغلم. ملګرو، دغه ویډیو کې غواړم د اپلکیشن جوړولو برنامه فایل کړم. که څه هم موږ ستاسو سره واده کړی و چې موږ به د اپلکیشن جوړولو لړۍ یا برنامه فایلوو، دا د موضوع د اپلکیشن جوړولو لړۍ یا برنامه فایلوو. لومړنی موږ ابتدایي اپلیکیشنات جوړوو، د هغې وروسته بیا نور اپلیکیشنونه هم جوړوو. نو زموږ سره تر پایه پاتې شئ او دا برنامه تعقیب کړئ تر وروستیو شیبو پورې، تر څو تاسو وکولی شئ یو ښایسته او په زړه پورې اپلیکیشن جوړ کړئ. نو ستاسو څخه هم غوښتنه کوم چې دا برنامه له نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ، تر څو هغوی هم ترې مستفید شي. نو ستاسو څخه په لومړي سر کې غوښتنه کوم که زموږ چینل څخه په لومړي ځل لیدنه کوئ، زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک، ویډیو شیر کړئ. د دا ډول نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ سره پاتې شئ. راځو په ویډیو باندې پیل کوو. د لومړي سر کې به تاسو راشئ، دا اپلیکیشن به زموږ د ټیلیګرام چینل څخه ډاونلوډ یا ښکته کړئ. موږ به دا اپلیکیشن تاسو ته زموږ په ټیلیګرام چینل باندې اپلوډ کړی وي. نو زموږ د ټیلیګرام چینل لینک به هم په ډسکرپشن کې وجود ولري، تاسو کولی شئ له هغه ځای څخه یې ترلاسه کړئ. راځو په اپلیکیشن باندې فایل کوو. اپلیکیشن جوړولو لومړنی سر کې راځو دا اپلیکیشن راخلاصوو. راځو ملګرو، لومړی به تاسو په سره شیپ د پاسه درې خطونو باندې به کلیک وکړئ. دلته به نیو اپلیکیشن ورته انتخاب کړئ. ګورئ د ډول صفحه راخلاصه شوه. اپلیکیشن ډېر ساده او په اسانه ډول تاسو ډېر ساده او اسانه دی، پښتو ژبه باندې جوړ شوی دی. نو لومړی به تاسو راشئ، دلته دا ځای باندې به کلیک وکړئ. دلته به یوه لیکنه ورته وکړئ. زه راځم یوه لیکنه ورته ترسره کوم. فرض کې یوه لیکنه ورته ترسره کوم. فرض کې ما دا ورته ولیکل: السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو. دا به انتخاب کړئ. دلته به تاسو ته ښکاري بي، په بي باندې به کلیک وکړئ. په بي باندې کلیک کوم تر څو دا لیکنه لږ ډبله شي. نو لاندې به راشئ، ټي به انتخاب کړئ، پینډو کې به 5 ورته انتخاب کړئ او دلته به راشئ. لیکنه به هم سنټر ته کړئ، دغه ورته انتخاب کړئ. کولی شئ دلته رنګ هم ورته انتخاب کړئ. راځو رنګ ورته انتخابوم. دا ډول رنګ ورته انتخابوم. نو موږ لومړنۍ لیکنه دا ډول ترسره کړه. ښکته راځو بله لیکنه هم ترسره کوو. زه ویډیو لږ سکیپ کوم تر څو سایز یې لوی نه شي. دا ډول لیکنه ترسره کړه. دا لیکنه به ټوله انتخاب کړئ. راځو لیکنه انتخاب کوو. دلته به راشئ، سایز به هم یو څه اندازه کم کړئ. په ټي باندې به کلیک کړئ، سایز یې 4 پورې انتخابوو او دلته کولی شئ یو رنګ هم ورته انتخاب کړئ. راځو رنګ هم ورته انتخابوو. دا ډول رنګ ورته انتخابوو. نو دا ډول لیکنه مو ترسره کړه. نو راځو دلته به په خوندي کړئ، دلته به کلیک وکړئ. دلته به لومړنۍ فایلونو ته راشئ، فایلونو باندې به کلیک وکړئ. دلته به راشئ، په انځوریز فایلونو باندې به کلیک وکړئ او دلته به دا ځای باندې کلیک وکړئ. د ګیلري څخه به یو تصویر ورته انتخاب کړئ. راځو ګیلري څخه یو تصویر، فرض کړئ موږ دا ډول تصویر ورته انتخاب کړو. تاسو هم کولی شئ هر ډول تصویر ورته انتخاب کړئ. راځو سایز یې کوچنی کوو. او خوندي کړئ. دلته به کلیک وکړئ. دلته به نوم ورته وټاکئ. هر ډول نوم کولی شئ ورته وټاکئ. زه راځم دا ډول نوم ورته ټاکم. دلته به راشئ، خوندي کړئ. دا ځای باندې به کلیک وکړئ. لومړنۍ مخ ته به راشئ. دلته به دا ځای باندې کلیک وکړئ او دلته به دې خوا ته راشئ. دلته دا تصویر باندې به کلیک وکړئ. دلته به لومړنۍ ډول ځای ورته انتخاب کړئ او بیا به تصویر باندې کلیک وکړئ. دلته به یو تصویر انتخاب کړئ. نو راځو لږ دا ډول سایز ورکوو. دلته کولی شئ ښکته ورته ولیکئ اپلیکیشن جوړونکی، نو هم کولی شئ ورته ذکر یې کړئ. راځو زموږ د چینل نوم ورته لیکم.
جوړونکی د چینل نوم هم ورته ولیکه. جوړونکی تاسو کولی شئ خپل نوم دلته ذکر کړئ. زه راځم یوازې دا جوړونکی انتخاب کوو. دلته سایز هم ولیو تر 4 پورې او دلته بي باندې هم کلیک کوو تر څو لږ لیکنه ډبله ښکاره شي. راځه دلته په ټي باندې کلیک کوو، ای باندې البته ای باندې کلیک کوو. دلته رنګ ورته انتخابوو. فرض کړئ دا ډول رنګ ورته انتخابوو. ګورئ دا ډول رنګ ورته انتخاب شو. راځو خپل چینل هم انتخابوو. تاسو کولی شئ دلته نوم ورته ولیکئ، نوم به انتخاب کړئ. راځو سایز هم لیو، ټي باندې کلیک کوو تر 4 پورې سایز لیو. راځو دلته بي انتخاب کوو، لیکنه ډبله کوو. دلته راځو په ای باندې کلیک کوو، رنګ ورته انتخابوو. فرض کړئ دا ډول رنګ ورته انتخابوو. نو ګورئ دا ډول صفحه آماده شوه. نو دلته به لاندې راشئ، خوندي کړئ، دلته به کلیک وکړئ. نو دلته به بیا تنظیماتو باندې کلیک وکړئ او دلته به دغه سایز تاسو ته ښکاري د ښودنې وخت ته دغه لومړنۍ صفحه څومره وخت کې باید وښودل شي، څومره وخت باید ولیدل شي دا صفحه. راځو تر 2.5 ثانیې پورې انتخابوو. دلته کولی شئ دا ځای باندې کلیک وکړئ، رنګ هم ورته انتخابولی شئ. کولی شئ دلته تصویر هم ورته انتخاب کړئ. زه راځم لومړنی یو رنګ ورته انتخابوم. تاسو کولی شئ تر 4 پورې رنګونه هم ورته انتخاب کړئ. زه راځم لومړنی رنګ انتخابوم. دا رنګ ورته سپین انتخابوم. نو راځو صفحه رنګ کوو. ګورئ څه ډول ښکاري. دا ځای باندې به کلیک وکړئ. نو ګورئ صفحه د ډول سره ښکاري. کولی شئ دا ډول یې جوړه کړئ صفحه. راځو دا هغه صفحه ده چې موږ تاسو ته لومړنۍ صفحه وه چې جوړه مو کړه. نو راځو زه تاسو ته دا صفحه ښایم په اپلکیشن کې. راځو ګورئ دا اپلکیشن باندې کلیک کوو، اپلکیشن جوړونکي باندې کلیک کوو. نو ګورئ دا صفحه ده، دا ډول صفحه تاسو ته ښکاري. دا صفحه مو جوړه کړه، لومړنۍ صفحه د اپلکیشن جوړونکي. د هغې وروسته به راځو نورو صفحې به یې هم جوړوو. نو ویډیو تر همدې ځایه وه. د ویډیو نورو برخو ته په تمه اوسئ. تر بیا مو په خدای سپارم.